وي د کائنات له نغمونه به انکار نه کوي. د کائنات له نغمونه به انکار نه کوي. کامن غواړي په مرغیو به هم وار نه کوي. کامن غواړي په مرغیو به هم وار نه کوي. وي اول د مینې د دویمې د جنگ نه خدا. اول د مینې د دویمې د جنگ نه خدا. ګل ورکوا یار ته د ګل به پرې گذار نه کوي. د وطن مینه پرېښودل خو بس نعوذ بالله. د وطن مینه پرېښودل خو بس نعوذ بالله. منافق نه یې چې دا لمونځ به د سهار نه کوي. د وطن مینه پرېښودل خو بس نعوذ بالله. منافق نه یې چې دا لمونځ به د سهار نه کوي. کله بنګړو سره ملګری شوې نو بیا دې منم. کله بنګړو سره ملګری شوې نو بیا دې منم. که یو بنګړی پاتې شوې بیا به شرنګهار نه کوي. الله اکبر. ژوند یعنې په جمع کې. کله بنګړو سره ملګری شوې نو بیا دې منم. که یو بنګړی پاتې شوې بیا به شرنګهار نه کوي. زنه یې نیسه ښکلوه د مور وطن لاسونه. زنه یې نیسه ښکلوه د مور وطن لاسونه. دا ورته وایه چې به دا ځلې آزار نه کوي. وایي مسکا مسکا دې په زړګیو کې زرغونه ساته. مسکا مسکا دې په زړګیو کې زرغونه ساته. پر آینو باندې به بیا ګوره غبار نه کوي. چې شنې پاڼې درته ښکاري د طاووس بڼکې. چې شنې پاڼې درته ښکاري د طاووس بڼکې. ذکر به ولې د وطن د شنه چینار نه کوي. دا لږ ښو خدای ده مشرانو نه د وروستی باید مین صاحب وایي د سولې ناوې ورته وی چې سپینه خوله درکوم. د سولې ناوې ورته وی چې سپینه خوله درکوم. کاروان صبر دومره ډېر به نو تلوار نه جوړ.